अऊज़ु बिल्लाहि मिनश-शैतानिर-रजीम बिस्मिल्लाहिर-रहमानिर-रहीम लेक्चर नंबर 30 की खुश आमदीद। प्लीज़ زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ. که چېرته تاسو ته زموږ دا ویډیو ښه لګي، تاسو څه فایده حاصلېږي، نو چینل سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی ته هم د دې نه څه فایده ورسي. راځئ خپل ویډیو شروع کوو. Multiplication of a fraction involving brackets. Multiplication معنا ضرب. فرکشن خو پیژنئ، بټې ته وایي، څنګه چې زموږ سره دا 1/5 دی، دې ته فرکشن وایي. د دې فرکشنو ملټیپلیکیشن به کوو، ضرب به کوو چې په هغې کې څه بریکټ پکې. نو چې په کوم فرکشنز کې بریکټ و هغه به موږ څنګه ملټیپلای کوو. اگزامپل نمبر 9 ته وګورئ. بریکټ شروع 1/2 ملټیپلای بای 1/3 ملټیپلای بای 1/5. دا به څنګه سالف کوو؟ دې ته وګورئ تاسو. بریکټ شروع 1/2 ملټیپلای بای 1/3 بریکټ بند ملټیپلای بای 1/5. نو د بارډ مسرول مطابق موږ ته یاد دي چې بارډ مسرول کې ویلیو اول به بریکټ سالف کوئ. نو په دې کې به موږ څه کوو؟ اول د بریکټ کې د نه چې کوم فرکشن دي دا به خپل منځ کې ملټیپلای کوو. د ملټیپلای میتھډ دا دی، رول دا دی چې نامینیټر به د نامینیټر سره ملټیپلای کوئ او ډینامینیټر به د ډینامینیټر سره. چې زه نامینیټر د نامینیټر سره ملټیپلای کوم نو 1 ملټیپلای بای 1 به راشي. دلته هم 1 دی نامینیټر او دلته هم 1 دی او منځ کې ملټیپلیکیشن دی، نو هغه به ولیکم بټه. لاندې زموږ سره ډینامینیټر 2 دی، بیا ملټیپلیکیشن دی او دلته 3 دی. دا به بریکټ کې بند کړئ ځکه چې بریکټ دا د بریکټ دننه فرکشن دی. ملټیپلای بای 1/5. اوس په څه وکئ؟ اوس په تاسو د بریکټ دا کوېسچن سالف کړئ. 1 1s are 1 2 3s are 6 ملټیپلای بای 1/5. دا خپل منځ کې ملټیپلای شو، د 1 او د 1 د ملټیپلیکیشن نه 1 راغلی، د 2 او د 3 د ملټیپلیکیشن نه 6 راغلی او ملټیپلای دا راغلی، بریکټ ختم شو او 1/5 هم دا ولیکو. اوس په تاسو دغه شان چل بیا وکئ. ډینامینیټر به د دې سره بخوري او نامینیټر به د نامینیټر سره ضرب وخوري. نو څنګه به شي؟ 1 ملټیپلای بای 1 او دا 6 به راوالی، دې سره ملټیپلای کوي، دې سره ته 5. د دې نه به انسر څه راشي؟ 1 1s are 1 6 5s are 30. دا انسر شو. نیکسٹ ایگزامپل نمبر 2 دی زموږ سره. 1/5 ملټیپلای بای بریکټ شروع 1/6 ملټیپلای بای 2/7. نو د دې سالف کول هم ډېر ایزي دي. کوم چې په بریکټ کې دننه فرکشن دي دا به اول ملټیپلای کېږي. نو 1/5 ملټیپلای بای دا به په خپل ځای باندې ولیکو. بریکټ به شروع او دا به څه کوي؟ بره نامینیټر 1 دی او دلته نامینیټر 2 دی، نو 1 ملټیپلای بای 2 بټه لاندې ډینامینیټر 6 دی ملټیپلای بای 7 دلته 7 دی. نو بس په دا ملټیپلای کوي، نو 1/5 به په خپل ځای راکوشي ملټیپلای بای بریکټ به ختمیږي 2 1s are 2 او 6 7s are 42 یا ستچکې 42. اوس به بیا څه وکړئ؟ اوس به بیا نامینیټر د نامینیټر سره او ډینامینیټر د ډینامینیټر سره. نو دلته نامینیټر 1 دی او ملټیپلای په منځ کې دی او دلته 2 نامینیټر دی، دلته 5 ډینامینیټر دی، ملټیپلیکیشن دی 42 ډینامینیټر دی. اوس په دا خپل منځ کې تاسو ملټیپلای کوئ. د دې نه به څه راشي انسر؟ 2 1s are 2 42 له په 5 کې ضرب ورکړئ 5 2s are 10 1 کیری 5 4s are 20 اور 1 21. نو 201 دا زموږ سره په 2 باندې دواړه ډیویزیبل دي، خدای سمپلیفاید فارم نه دی، دیر فور دا خپل ځای باندې پروت دی، په بوک کې صرف دې چې پورې سالف کړی دی. بل نیکسټ ایگزامپل به زه د خپل طرف نه تاسو ته سالف کوم. یو ایگزامپل زه لیکم. ایگزامپل دی زه لیکم بریکټ شروع 2/3 ضربې 4/2 ضربې 1/2. نو دا به مونږه څنګه سالف کوو؟ سالوشن ته وګورئ. 2/3 ملټیپلای بای 4/2
ब्रेकेट शुरू ब्रेकेट बंद मल्टीप्लाई बाय 1/2 نو په دې کې به تاسو بریکټ او بریکټ کې دنه چې کوم زموږ فرکشن دی هغه او په هغه فرکشنز کې به نامینیټر د نامینیټر سره ملټیپلای کوي او ډینامینیټر به د ډینامینیټر سره برانی چې په خپل منځ کې ملټیپلای کوي ولاندې نه په خپل منځ کې نو بر زموږ سره د 2 دی او بل بر چې زموږ سره 4 ده دلته لاندې نه 3 ده او دلته 5 دلته هم څه 2 ده دا په بریکټ کې بریکټ به تاو کوي ملټیپلای بای 1/2 دا به ضرب کوي 2 4 8 3 2 6 ملټیپلای بای 1/2 وسو کوي بس دا نورم ملټیپلای کیږي بر زم سره 8 دی او دلته زم سره 1 دی دلته زم سره 6 ده او ضرب 2 د دې نه سره شي 8 1 8 6 2 12 آسان میتھډ د دونو سره مشکل پکې نشته دی نیکسٹ زمون سره بل ټاپک دی distributive law of multiplication or addition distributive law commutative law دا زمون سره identity وغیرہ وغیرہ دا نیکسٹ روان دي مزید کلاسز کې خو دلته موږ ته صرف distributive law راغستې او دا addition دا multiplication or addition مطلب په دې کې پلس دی اگزامپل موږ راکړی دی دا به موږ اوس حل کوو خو په توجه سره توجه دې ته وکړئ ځکه چې لږ ټریکی دی نو زه به ولیکم 1/2 پلس 1/3 بریکټ شروع بریکټ بند ضرب 1/5 is equal to نو دا 1/5 په د دې سره ملټیپلای شي او د دې سره ملټیپلای شي نو چې د دې سره ملټیپلای شي نو دلته به 1/2 راشي او د دې 1/5 مخې ته ملټیپلیکیشن دی نو 1/5 ملټیپلای شو بریکټ شروع بریکټ بند په منځ کې بیا پلس دی د پلس په ولیکئ 1/3 به اوس د 1/5 سره ملټیپلای شي نو بریکټ به شروع شي 1/3 به ولیکو او ملټیپلای دی ملټیپلیکیشن دی او 1/5 بریکټ بند دې کې زموږ سره دوه سایډونه دې سایډ ته ویل کېږي لیفټ هاند سایډ دې ته ویل کېږي رائټ هاند سایډ دا یاد ساتئ په لا کې به دا سیټ او دا سیټ دا به ایکولی د دې به انسر د دواړو سیم راځي که سیم را نشي نو بیا به زمونږ په کوېسچن کې مسله زمونږ نه به څه غلطي شوي ځکه به د دواړو انسر به سیم نه راځي دا د دې خصوصیت دی چې د دې څونه چې لاس دي په ټولو کې به صحیح انسر به سیم راځي یو شانتې به راځي دواړه سایډ ده نو دې ته اوس وګورئ دا زموږ سره بریکټ دی او په بریکټ کې زموږ سره څه شی دی پلس دی خو په دې کې چې داسې موږ مخکې لاړ شو رایټ هاند سایډ ته راواوړو نو په دې کې زموږ سره ملټیپلیکیشن دی بریکټ هم دی او په بریکټ کې بیا ملټیپلیکیشن دی که په بارډ مس رول باندې موږ حل کوو نو موږ به څه کوو اول به د دې بریکټ په ځای باندې موږ دا بریکټ حل کوو ولې چې دلته په دې بریکټ کې پلس دی او دلته ضرب دی په بارډ مس رول کې ملټیپلیکیشن د پلس نه مخکې سالف کېږي نو د دې وجې نه موږ به څه وکړو اول به رایټ هاند سایډ سالف کو بیا به وروسته لیفټ هاند سایډ ته راواوړو نو زه به دا جنرال داسې لیکم 1/2 پلس 1/3 بریکټ ملټیپلای بای 1/5 دا به زه نه سالف کوم زه به دا سیټ سالف کوم نو اول به موږ دا بریکټ ولیکو څنګه چې موږ وختي اگزامپل وکړلو نامینیټر به د نامینیټر سره ضرب وخوري او ډینامینیټر به د ډینامینیټر سره نو زه به ولیکم 1 ملټیپلای بای 1 دا ایک به ضرب وخوري د دې ایک سره بټا دا دو به ضرب وخوري د 5 سره نو 2 ضرب 5 او بریکټ بند په منځ کې پلس دی نو دا به ولیکئ او دا ایک او دا ایک به ضرب وخوري نو 1 ضرب 1 بټا 3 ضرب 5 3 ضرب 5 پس برنۍ څه د برنۍ سره ضرب کوئ لاندنۍ سره لاندنۍ سره اوس به بیا څه وکړو دا بیا نه سلف کېږي بیا به دا ولیکو 1/2 پلس 1/3 بریکټ بند ضرب 1 بټا 5 is equal to دا لیفٹ ہینڈ سائڈ دا رائٹ ہینڈ سائڈ دا ضرب کوي 1 एकम 1 2 5 10 بریکٹ ختم شو جمع 1 एकम
1 3 5 15 اوس وګورئ اوس زمونږ سره لیفټ هاند سایډ ته بریکټ دی او رایټ هاند سایډ د بریکټ نشته زمونږ به دا اول سال کو حل وکړو نو د فریکشن دی او په منځ کې ایډیشن دی نو د ایډیشن لپاره د جمع او منفي لپاره به تاسو څه کول تاسو به د میتھډ یوز کول یو اکویولنت میتھډ چې تاسو به دا فریکشن او د دې فریکشن ډینامینیټر سیم کول او دویم میتھډ دا و چې تاسو به د دوه ال سی ام معلومو د دې دوه ال سی ام چې معلومه نو د 2 او د 3 ال سی ام چې معلومه نو په دې طریقه باندې معلومي 2 1 are 2 3 په نه ډیویزبل کیږي 1 په خپل ځای 3 1 are 3 او دا خپل منځ کې ملټیپلای کړئ نو 2 3 are 6 سره دی به ما ال سی ام سره شي چې براشي او دا زموږ سره ال سی ام میتھډ او بل میتھډ داو چې موږ بدلم په 3 کې سره وکړو 2 3 are 6 او 3 2 are 6 دا موږ اکویولنت کولو خو هغه اکویولنت میتھډ اوس په دې کې زموږ سره نورم بیا لنت کې کوېسچن لري وجه نه هغه موږ څه کو سکیپ کو موږ به ال سی ام ډایرکټ معلوم کو سیم زموږ سره چیر راغلی ټوله دلته داسې فیکټر وګورئ چې هغه ملټیپلای کړي او 6 ته راشي 3 ولیکم نو ګورئ ورته 2 3 are 6 نو 3 ته راغلی او دا برنه انسب سره ملټیپلای کیږي په منځ کې پلس ته پلس په ولګي 3 دلته داسې فیکټر وګورئ چې هغه ملټیپلای کوي او 6 ته راشي نو 3 چې په 2 کې ضرب ورکړم 3 2 are نو 6 پته راشي او بر 1 به سره ملټیپلای شي دا د موږ سره چونکې بریکټ نه ختم شوی نو بریکټ په ولیکئ ضرب 1 over 5 is equal to 1 over 10 plus 1 over 15 اوس په تاسو وکئ اوس په تاسو دا ملټیپلای کوي نو 3 1 0 3 plus 2 1 are 2 بټا 6 بریکټ وسمه ده ختم شوی ضرب 1 over 5 is equal to 1 over 10 plus 1 over 15 دې کې به یو اپریشن تاسو پرفارم کوئ دا څنګه چې په یو ځل باندې غوڼ کوېسچن حل کوي ښه یو سټیپ کې به یو اپریشن کوئ اوس په دا جمع کوئ 3 اور 2 5 بټا 6 او بریکټو ختم شو نو ضرب 1 بټا 5 is equal to 1 over 10 plus 1 over 15 اوس په څه وکئ اوس په تاسو دې سیټ ته زموږ سره پلس دی او دلته ملټیپلیکیشن دی د فریکشنز په منځ کې ملټیپلیکیشن دی د فریکشن په منځ کې پلس دی نو تاسو به څه وکئ ملټیپلیکیشن پرایورټي ډیره ده تاسو به دا حل کوئ په بارډ مسرول مطابق نو دا بر دې سره کوي 5 او 1 په ضرب بخوري چې او 5 په ضرب بخوري 5 او 1 په ضرب بخوري او لاندې چې او ور سره 5 په ضرب بخوري از ایکوال ټو او دا په خپل ځای باندې راکوز شي اوس به دا دوه ضرب بخوري نو 5 1 are 5 او 6 5 are 30 is equal to 1 over 10 plus 1 over 15 دا خو زمون سره حل شو اوس ګوره دا زمون سره حل شو دا شرط پاتې دی دا فریکشن په خپل منځ کې ایډ کول دي نو څه به وکړو دا 5 over 30 خو به خپل ځای راشي او د دې فریکشن د سالو کول لپاره به تاسو یا دا اکویولنت کوي اکویولنت فریکشنز په دوانه جوړ کوي یا به ال سی ام معلوم کوي نو ال سی ام میتھډ موږ ته اسانه پریوزي 10 دی په 2 باندې ډیویزبل دی ځکه چې ایون نمبر دی 2 5 are 10 او 15 پی نه کیږي اوس 5 اور 1 چې جمع کړي نه بس 6 راشي نو 6 په 3 باندې ډیویزبل دی 5 پی نه کیږي او 3 5 are 15 او نیکسٹ 5 ته نو 5 1 are 5 5 1 are 5 2 3 are 6 او 6 5 are 30 ردی السیم بس راشي 30 براشي اوس په څه وکړي اوس په 10 لا داسې یو فیکټر وګورئ چې هغه ملټیپلای کوي او 30 راشي نو 10 3 30 او دا برنې 1 به سره ملټیپلای شي په منځ کې پلس اپریټر دی وبلګي 15 لا پس 30 حصہ کې ضرب ورکړي چې د هغې نه 30 راشي لکه 15 کم 15 او 15 دونی نو 30 پر راشي او د برنې 1 په سره ضرب کوي نو د دې نه به څه راشي اوس ورته وګورئ 5 بټه 30 په خپل ځای باندې is equal to 310 3 plus 210 2 بټه
30. اوس ته وګورئ 5 over 30 is equal to 3 او 2 جمع کې څه پاتې راشي 5 او لاندې به څه راشي 30 5 بټه 30 5 بټه 30 نو زمونږ سره property لا چې کوم دا distribute ویلا for multiplication or addition سره left hand side برابر را لیدا right hand side دا زمونږ سره answer شو زمونږ سره proof شولا په exercise کې بیا په دې باندې questions ان شاء الله په هغه باندې به هم ځان پوهه کوو thank you so much for watching our video please like and subscribe our channel thank you so much